ما زه سوچ واغستم و ما مخامه خو قتل مخامه غر چې کم دی هغه خلک ورته شیول یو فوکلین یو ټرکونه اړم کړی دی وړي ټرک غر څه نه وي غر بے ساده بے احساسه دی خلک وړي څه نه وي او شنوونه هغه چې ژوندې ده نو دا هغه دومره فرش لاندې دا به دربولي دا به ډبولي په هغې کې مغه شین تیغې ځان روویست مونږ په حیث د قام مړه یو مړه دا وطن ویل به وي دا آزاد قبایل دي زه خو د چارسده یم مونږ چارسده کې چې کوم دی نو مونږ لږ شان دی کې دا نور خلک یو نور چې کوم دی زیات مومن دي ځکه چې نږدې خوا په خوا باندې زه د چارسده د مومندو ده دلته کې به ویل وي آزاد قبایل دي آزاد قبایل خو یو پولیټیکل به ناست و منان خان یاد کړو هغه د دې ځای چې کوم دی نو فرعون و نه به چاته د دلیل حق حاصل و نه د وکیل و نه د اپیل خلق به بوت لل خلق به د سپینو د تورو خاوندو سیاست وشو جدوجهد وشو زه به د خبر باندې فخر کوم په سره ټوپه باندې چې دلته کې څومره سیاسي پارټۍ وي چا هم دا خبر نه لرله زمونږ د صوبې په تنظیم کې کلم د فاټا په نوم باندې تنظیم نه و زمونږ همیشه دپاره په سټرکچر کې فاټا د خیبر پښتونخوا برخه یاده شوې ده لکه څنګه چې مونږ اوس په پنجاب کې مونږ غواړو چې یاره د سرایکي خلکو حق جوړیږي چې هغوی ته د صوبه میلو شي نو زمونږ د سرایکي بیل تنظیم دی خو چېرته د پخوانۍ فاټا مونږ تنظیم نه یې جوړ کړی نو مونږ د دې خاورې د مسلو شعور لرو د یو سل درو کالونه لرو چې واجمن اسلام هغه نه جوړ شوی دی او دا سره ټوپۍ او سره جنډه راغلی ده د هغه وخت نه لرو دا اوس چې کومه خبره وکړله مونږ دا وایو چې که په دې ځای کې په دې حجره کې یو څوک راځي او مونږ څوک هم نه یو او یو باریک کس راځي او د دې ځای دغه مالټې نه دا دانی بے تپوسه شو کوي نو که د حجرې څوک نه وي نو دا چم ګاون څوک بورته وي چې دا ته څه کې دا غلط کې چې ته بے تپوسه وړې د زړه نه شي نو مونږ به د ټول نه کرېټونه ډکو خلکو لپاره بورکو چې دا یوسه خو که به زور څوک راځي وړي څنګه چې دا ونه د دې حجرې ملکیت دی داسې دا غرونه دا سیندونه دا ونې دا د دې وطن د قام د خلکو ملکیت دی مونږ نه دا وړي خلک نو یو سیاسي ناره ده د هغې دپاره او هغه ده خپل خوره او خپل اختیار مونږ خو څه نه وایو چاته مونږ خو اسفندیار خان یو خبره کړې وه چې په پنجاب کې شل یونیورسټۍ دي لس دې نورې جوړې کړي په سند کې لس دي پنځه دې نورې جوړې کړي خو زما په صوبه کې چې کومې دوه دي هغه مه ورانه وي که درې کولی نه شي نو دا دوه خو راته پرېږدی که دا نن اخبار کې راغلي دي په بنو کې د جنکو یو سکول سیزلی دی او داسې هوښیار مجاهدین دي چې د پیسو مې سوسه شي نه پکې د نغدو چې بار خرڅېدی شو له هغې ته وړي دي بیا سکول سیزل نه چې هغې ته وړي دي بیا یو پی ایس مو پی ایس دا سینه مینه ورته میلو شوي دی سولر دی وړي دي نو د وطن د ملکیت دعوه به کوو دا به ګڼو چې دا غرونه دا زمونږ دي او که دا زمونږ ونه کړو زمونږ بچي به زمونږ په بد حال باندې په ډېر زیات بد حال باندې وي نو دا یو امانت دی دا خوره دا قام او دا امانت سنت دا دي چې امانت کله چاته میلو شي نو چې هغه واپس کوي کله نو چې په ښه شکل کې په کم شکل کې چې پای کې امانت واپس کړي مونږ سره دا خوره دا د روانو نسلونو امانت دی د دې امن هم راسره امانت دی د دې تعلیم هم راسره امانت دی د دې سیالي هم راسره امانت دی او د دې دا چې کوم وسایل دي د دې محفوظول یا د دې قام په خره وستل دا هم راسره امانت دی زموږ د بچو امانتونه دي نو که مونږ غواړو چې دغه امانت دا مخکې ورسوو نثار خان سر زموږ د ورورې یو تعلق دی د پټۍ یو تعلق دی د باچا خانې تعلق دی دا سړی مونږ لیدلی دی چې که په مومندو کې خبره ده نو دی روتې دی پرور د پاسه ناست دی په اسلام آباد کې پنډۍ کې د یوې ماشومې یو مسله راغلې وه هغه وخت کې زه د پښتون رسالې چې ایډیټر وم ما په هغې باندې هغه نمبر هم خصوصي ایستی و ما داسې ګڼلي وو چې یاره نثار خان هلته کې ناست دی ما داسې ګڼلي دي چې نثار خان ایم پی ای شوی دی او چې ایم پی ای نه و هم نو ما دا ګڼلي وو چې مومن چې کوم دی دا بې څوکه نه دي د دې نثار خان شته د دې دعوېدار شته د دې د پر مخامخ درونکي سړی شته نو مونږ هغه یو د زه ټپه زه کوم ماته پته د دې اواز ډېر نه رسي هغه پښتونو کې ټپه ده وایي چې راځه راځه کټ ته راخیږه موزي د بدو سړی نه دی کوز بشي نه مونږ پښتانه په اجتماعي طور د ځان نه موزیګي جوړ کړي دي خلک راځي غرونه یې اخیستی دي سیندونه یې مخ اړولی دی ونې یې ځنګل یې په مخه باندې اخیستی دی مونږ موزیګیان ناست وو
داغه خلق دی نثار خان د دې سرټو په خلق د لاټین خلق داغه خلق دی او بختانه ټپکی چې جانان د تورو په خرپا کې زما مړوند په لاس کې کلک نیولې ونه زه د نثار خان له خوا تاسو ته دا خبره کوم دا لوس کوم چې داغه سړی دی چې د تورو په خرپا کې د دې تحریک د تاریخ ته د ثبوت ته د قصه ده چې دوی د تورو په خرپا کې ملاس نه پریدي د دې لاس په تاسو ونه خلاصیږي تاسو د لاس ورونیسي مننه. Well.